سر تر پایه د لوګیر لکه سیګرټ کړم ای زما د جنان غمه زوروره په ټولو نه مخکې خو د راتلونکو میلمنو مشرانو کشرانو او میلمنو ډېره مننه کوم او سلام ورته پیش کوم او د دې نه پس د عیدک بیدار ځوانانو ډېره مننه کوم چې داسې ښکلی شان پروګرام یې را جوړ کړو او موږ ته پکې بلنه راکړه خبرې خو نور مشران استادان ناست دي هغې به وکړي خو زه به خپل شعر غزل در سره شریک کړم چې په غزل نه مخکې د دوه شعرونه دي چې سم لیونی شوم خپل ګریوان سره خبرې کوم سم لیونی شوم خپل ګریوان سره خبرې کوم اوس چې په لاره ځم د ځان سره خبرې کوم مننه سم لیونی شوم خپل ګریوان سره خبرې کوم اوس چې په لاره ځم د ځان سره خبرې کوم ای مړه تسې د تا سره خبرې څه دي ای مړه تسې د تا سره خبرې څه دي ای مړه تسې د تا سره خبرې څه دي زه له دې ځمکې د اسمان سره خبرې کوم مننه ای مړه تسې له تا سره خبرې څه دي زه له دې ځمکې د اسمان سره خبرې کوم په دې پسې د غزل ده دا در سره شریکوم چې مطلب یې داسې دو چې یوازې کبا نه ده چې کبا منه صاحبه یوازې کبا نه ده چې کبا منه صاحبه اول انسانیت لویه مرتبه منه صاحبه مننه یوازې کبا نه ده چې کبا منه صاحبه اول انسانیت لویه مرتبه منه صاحبه نو خیر دی که ګناه وشو خطا وشو صاحبه نو خیر دی که ګناه وشو خطا وشو صاحبه ادم یما خطا منم ادم یما ګناه منم خطا منه صاحبه نو خیر دی که ګناه وشو خطا وشو صاحبه ادم یما خطا منم ادم یما ګناه منم خطا منه صاحبه او دومره ثواب کړم چې ګناه مې پرې پټېږي او دومره ثواب کړم چې ګناه مې پرې پټېږي ګناه کېږي ګناه منم ګناه منا صاحبه ای بس دې د بېلتون اور دې رامړ که را په خوله شه ای بس کا د بېلتون اور دې رامړ که را په خوله شه زه تا منم صاحبه خو ته ما منه صاحبه مننه مهرباني ای بس کا د بېلتون اور دې رامړ که را په خوله شه زه تا منم صاحبه خو ته ما منه صاحبه او که امن غواړې سوله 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 رورولي که امن غواړې سوله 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 رورولي بیا راشه د باچا خان فلسفه منه صاحبه مننه که امن غواړې سوله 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 رورولي بیا راشه د باچا خان فلسفه منه صاحبه او د مور جبه د مور په نظر ګوره محترمه د مور جبه د مور په نظر ګوره محترمه زما افغان یوه دغه کلمه منه صاحبه په دې پسې د یو بل غزل در سره شریکوم وخت وخستلې بخښنه غواړم د پښتو چمن اړنګ راته ښکارېږي د پښتو چمن اړنګ راته ښکارېږي ای ګلابه نن بدرنګ راته ښکارېږي د پښتو چمن اړنګ راته ښکارېږي ای ګلابه نن بدرنګ راته ښکارېږي او مورنۍ ژبه چې نه وایې شرمېږي مورنۍ ژبه چې نه وایې شرمېږي خوله دې بنده شه چې ګنګ راته ښکارېږي مننه مهرباني مورنۍ ژبه چې نه وایې شرمېږي خوله دې بنده شه چې ګنګ راته ښکارېږي او دا رښتیا داسې حالات دي که خوب وینم دا رښتیا داسې حالات دي که خوب وینم د لونګو بوټیا بنګ راته ښکارېږي مننه او دا رښتیا داسې حالات دي که خوب وینم د لونګو بوټیا بنګ راته ښکارېږي او ستا د شونډو اننګونه بل کار نشته ستا د شونډو اننګونه بل کار نشته ای شاعره سم دردنګ راته ښکارېږي مننه مهرباني
ستا د شونډو اننګونه بل کار نشته ای شاعره سم دردنګ راته ښکارېږي او نن زما په خپلو سترګو باور نشته نن زما په خپلو سترګو باور نشته نن زما سره په څنګ راته ښکارېږي نن زما په خپلو سترګو باور نشته نن زما سره په څنګ راته ښکارېږي او د افغان وطنه سوله درته غواړم د افغان وطنه سوله درته غواړم ای د خوب تعبیره جنګ راته ښکارېږي ډېره مننه ډېره مهرباني